که چا جنة الباقی نه دی دی او جنة الباقی خاور نه وی دی دی چا وی هم ګوري دا ویډیو ډیر ډیر شیر جنة الباقی دی جنة الباقی هغه ځای دی پیغمبر علیہ السلام حدیث مبارک دی چې په دې کې څوک هم خخ شو نو داغه شفاعت په ما باندې فرش الله نو بس خوش نصیب سره هغه دی چې په جنة الباقی کې خخ شي یا الله مونږ ته نصیب کی یا الله یا الله ماته نصیب کی یا الله په جنة الباقی کې خخیدل را ته نصیب کی یا الله